کتا صورت و فرمایس چې بای چې د یو تعلیم یافته ځوان د تعلیم یافته انجلی د تعلیم یافته الک سټوډنټ لوستون کی د دې بای چې خصوصیات وي کم کم خصوصیات پېژ دی ودرې ځان پېژندل وی الله پېژندل دی نور داسې یعنی د هر انسان چې په دې معاشره کې دی ژوند تیری نو دی مختلف یعنی د حیثیتونه مثلا زی انسان یم زه د یو خاندان فردم یم زه د یو قوم قبیلې وګړی هم یم دغه فردم یم زه د یو ملک استوګن هم یم زما یو دین دی یو مذهب م دی د هغه مطابق هم زما یو حیثیت جوړېږي صحیح صحیح دا ټول یعنی حیثیتونه چې دي د دې د تکمیل دپاره د علم ضرورت دی زه پر دین باندې دینداره نسم جوړېدی پر دیني احکام او عمل نسم کولای تر څو پورې چې دا اعمال چې کوم ځای کوم دغه په باره کې ماته دینی بصیرت او علم حاصل نه دغه نمونه زه د یو خاندان فرد یم هر انسان یا زوی دی یا پلار دی یا ورور دی یا په مختلفو رشتو کې موږ سره تړلي یو نو د دې رشتې او د دې تړون چې کوم د انسان دی د رشتو د دې پالن هم په تعلیم کېدای شي د تعلیم په ذریعه باندې هغه حقوق د انسانانو انسان وزن تحصیلولی شي فرایض چې د دې دي هغه هم د دیني تعلیم دغه نمونه که زه یو ځای په یو دفتر کې کار کوم یا یو ځای بل یو فني کار کوم نو که زه زده کړه په هغه کې نه لرم زه هغه کار ترسره نسم رسولی نو یو تعلیم یافته انسان باسواده انسان هغه لورایه معلومیږي د هغه به جسم هم صاف سوتری لباس به هم عام طور په معاشره کې کوم شاهده وکي دغه سوي هغه به صفای او کم کارت د لاس ورچي د شاله خو د هغه علمی بصیرت وی د کار په باره کې نو د هغه کار ډیر په شته طریقه سره او ډیر په اسانه طریقه سره او یعنی او پای تکمیل ته ورسی